الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون صدق الله مولانا العظيم ديرو محترمو د رئیس صاحب الوزراء مرستیالانو وزیرانو صاحبانو او خارجي ډیپلوماتانو او مجاهدینو او کارکونکو حاضرینو او د رسنۍ د مرکز د غونډې جوړونکو ټولو ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو ویناوې مشرانو وړاندې کړلې ششه ټول هغه څه چې سړی باید ووایي هغه وویلې سو او دونه شی پاته نه دي چې هغه زه وایم صرف چې اوس مې لیکلې یو دوې درې جملې وایم هغه کوم آیات کریمه چې ما تلاوت کوي په حکم دا دی چې مخکې هم د وخته هغه باطل د حق په وړاندې دا کوشش کوي چې هغه باندې پرده واچي هغه راونه ځلیږي هغه راښکاره نه سي خو الله پاک هغه حق لکه څنګه چې وعده کړې ده هغه به ځلیږي او هغه به راپورته کیږي او د دوی د هڅې به ناکامه کیږي د ټولو نه وړاندې چې اول د همدغو زموږ د دښمنانو یا د وطن د دښمنانو په وړاندې جهاد او مقاومت شروع سو همدغه و چې دا پنځه نفر دي نن یا سبا به ورکیږي میډیاو تبلیغاتو ټلویزیونونو مصارف ټول پر دې باندې وچ او خلک په سترګو کې کوچني وځلی چې دا کوچني دي ورکیږي خو د الله اراده وه الله پاک وعده کړې ده چې هغه به حق ته کامیابي ورکوي او حق ته به ځلا ورکوي او هغه به ځلیږي لکه څنګه چې هغه حالت په د معقولیت د نگان هغه وخت کې ډیر کم معلومات دي الله پاک را برسیره کوي او هغه خلک ناکامه سو چې پر حق باندې نه و پر باطل باندې و نو ډیر امید باید دې ولرو چې انشاءالله موږ ډیر مخته تګ کړی دي انشاءالله او تر هغه ډیر وړاندې کړی دي او انشاءالله که خدای کول مخته به ځو کامیابي ژو به ځکه زموږ د اواز موږ ستاسې عمل دا پر حق باندې دي یقینا که اول دې تراسو د افغانستان اسلامي امارت مشرتابه یعنی هغه څه چې په دغه یو کال کې وکړله هغه د دنیا کې هغه ساری نه لیده کیږي څنګه کولی شي چې په مابین کې په زرهاو خلک وژل سوي وي کور په کور باندې خلک سره پیژني ورونه یې شهیدان سوي وي ورونه یې وروژلي وي تر ټانګانو لاندې کړي بمبارونه یې پر کړي کورو ته ولیدلي خو یو داسې اعلان اوس نن په دې ټول ملک کې ګرځي څوک دا نه پیژني چې دا احمد دی که محمود دی دا ټول یو قسم انسانان دي دا کار په دنیا کې تر اوسه چا نه دی کړی خو متاسفه ده چې زموږ دښمنان هغې باندې هغه بیخي د ذهنه ایستلې ده یو چا هم دې ته اواز بیخي ورکړی نه دی چې دا خو یو خبره وه بلکې هغه نکتو پسې ګرځي که موجود هم نه وي الهام ورکوي چې را موجودې سي د افغانستان اسلامي امارت په هغسې یو حالت کې لکه دا ملګرو وویل لکه څنګه تکراري راځي چې په بانکونو څه هر څه لوټ شوي وتللي وو هغه خو پرېږده چې د دې خوا نه وتلي وي چې خارج کې کومه پشتیبانه پاته وه هغه باندې هم بندیز ولګوئ چې اراده دا وه چې د حکومت خود به خوده سقوط وکړي او دغه د حکومت میچن یا دا انجن ونه چلیږي خو الله پاک د هغوی نصرت وکړي تر ننه په ډېرو ډو باندې مجاهدین ولاړ دي که اوس که چا د مقرر سوي نه سمیلی هغوی ته یو تنخواه مقرره نه وه دا یو کال پر ډېرو ډو ودرېد په دې سړکانو باندې ودرېدل بیا یې امنیت وساتئ د حکومت ادارې وساتلې دغه پلکونو مامورینو ته یې معاش ورکوله خو خپل یې نه درلوده خو بیا هم د حکومت میچن وچلېدله د حکومت انجل روانه شوه یعنی دا هغه کارونه دي چې یقینا دا عقل د عقل د نگاه نه سړی ورته وګوري چې دا ډېره مستحیله وه هغه وخت کې چې اویا فیصده بودیجه به د خارجه راکړله به دې خلکو ته معاشات ورکول کېدل نن اویا فیصده کې یو فیصد هم د خارجه نشته همدغه خپل عواید منظم کړله دا خلک یې تر اوسه راچلولي دي نو ولې موږ امیدونه ونه لرو او ولې به انشاءالله موږ د دې امید ونه لرو چې موږ تاسې پر مخ په وړاندې روان یو او نور به هم مخته ځو هغه څه چې په باره کې د مواد مخدر وه چې هغه دلته په میلیونونو کسان په دې باندې اخته سوي وه او د دې کښت بندېدل یې بیخي د دوی تر اوسه هم وتلي وو چې پنځوس ملکونه وه اوس الحمدلله هغه باندې هم قابو وسو هغه هم دا د ایمنه سو د هغه کښتو کډېره هم دا د کرهڼه د هغه بنده سوې ده په دغه ښار کې چې څوک اوسېدل په هغه وخت کې څوک اوسېدل په یو هوټل کې چا ډوډۍ نه سوه خوړلی یا سکې تېرېدلو موږ ځورېدلو نن د مشرانو په هدایت د مشردبه په هدایت باندې هغه تر اته زره سوالګرو پورې جمع کېدل به هغوی ته بیا امتیاز ورکول چې دا د درس لایق دی دا د مساعدت لایق دی او دا صحیح سوالګر نه دی دا په کور کې څه لري د دې جدا کول یې سره همدغه خدمتونه چې د ملت په وړاندې باندې اوسي دا هغه څه دي چې یقیني دغه هر کار چې پر دې باندې هر څومره که رسنۍ وي که ټلویزیونونه وي پر دې باندې دي ګزارشات ولا ورکړي هغه پر دې باندې کم دي
یقینا په همدغه سوال ګورو باندې په دې کابل کې ته باور وکړه کسری خپل ډوډۍ خوړلی شو په کور کې چې کله به راوتو لهغه که پر حقو که صحیح وو که نادار وو که نه وو خو د سړي زړه یې وخوږاوي زه خو تر ډېرو لاسته راوړنو دغه یو ډېره غټه لاسته راوړنه بولم ځکه موږ ټول انسانان یو چې بچان خپلو کورو ته به تلو خپل بچان به مې لیدل نو هغوی چې به مو کله ولیدل موږ به فکر کاوه چې دا د پر روډ باندې چې سوال کاوه او د مور سره په څنګ کې ناست وو دا خو هم داسې یو بچی وو دا ټول ملت یې ځوراوي زه هم دا ډېره غټه لاسته راوړنه ده چې هغوی تر 8000 پورې اوس په یو کابل کې جمع شوي دي او د هغوی بندوبست کول کېږي په دغسې یو حکومت په دغسې بودیجه کې هغوی ته څه مقرریږي هغوی تر خپل ځایه رسول کېږي او خلکو نور تاسې څه غواړئ خو دا ټوله شر و شور دا ګرمایي ده د باندې نه راجوړه ده ځکه هغه دښمنانو چې څه دلته ونه کړلی سول کله یې ځورېږي چې نن یې ته وکې هغه به 50 ملک نه سو کولی دا هغه پیسې هر څومره لاس کې وي د دنیا وسایل یې په لاس کې ونه کړلی سو ته نه راولېټې په دغسې یو حالت کې کوي دا هغه برداشولی شي خو ځکه به په تا پسې تبلیغات کوي ځکه به دا وایي چې دا حکومت کې دغه مشکلات دي دغه به ځکه به دا تبلیغات شول هغه کې چې د هغه نوم په حقیقت کې که وګورو د هغوی نوم به دې سوه 50 ملک د دنیا پیسې او وسایل ورسره دغسې یو حالت هغه نه و راوستلی نو هغه کسان الحمدلله ما د افغانستان اسلامي امارت چې کوم دغه یو کال کې چې دا کوم د حکومت انجل وچلېدله او کوم کارونه وسوه د هغه ټولو یو کسره اخم ډېر وخت بچې سي او نه غواړم چې دا ټوله شیان هغه لاسته راوړنې ذکر کړمه الحمدلله دا د ستاینې وړ دي موږ مخکې هم ویلو موږ خپل هغه رسنۍ چې د ډېره حده یې کار کړی دي د هغوی نه مننه کوو چې په یو کال کې دې ډېر پرمختګ کړی و یا څه کوم زموږ اواز ایستی یا د دې ملت اواز یا د باندې حقه اواز ایستی د هغوی نه مننه کوو نور هم دوی ته دا وایو چې راځئ نور هم بیا موږ تاسې وخلوسو هغه څه چې د دې ملت په نپه یې هغه د باندې وباسو هغه د دنیا پوچ تبلیغات چې د خارج نه مسله راګرمیي ته باور وکړه په داخل کې چې کله څوک راشي دا زما خپله تجربه ده ملګري چې کله د باندې سفر کړی چې راشي وایي موږ وایو چې دلته هر څه ختم دي دلته چې راشي وګوري خپله آرام سي خو دا څه چې دا د دې کاذبې میډیا زور دی دا د باندې تبلیغات چې د دښمنانو ځکه هلته موقع ورته مساعده ده دلته بیا خلک حقیقت وویلي چې دومره بده ورځ هم نه ده لکه څنګه د باندې شروع ده نو راځئ چې موږ تاسې د ډېر تاثیرات او هغه تاثرات د باندې نه وانخلو هغه چې دغه زموږ تاسې هغه څوک چې تبلیغات کوي واقعیت ته واقعیت ووایي چې څه پېښي موږ هېڅکله دا نه وایي چې پر هغه باندې موږ غواړو پرده واچوو خو هغه په هغه اندازه باندې ښه ته ښه ووایو بد ته بد ووایو دا چې په ښه باندې پرده اچوي او بد راڅرګندوي یا هغه څه چې تروسه موجود نه وي او هغه ته خلکو ته الهام ورکوي چې باید دا موجود شي دا نو هغه څوک چې د دې حکومت ناکامه کېدل غواړي خو دغه هڅې د دوی ناکامه دي لکه څنګه چې د هغوی په اول هدف دي نه خدای ناکامه کړله اوس به هم ناکامیږي د دغو خلکو هدفونه او تصمیمونه سپېځلي دي او دا به انشاءالله مخته ځي دا وطن به اله ارامیي اله بې ابادیي او هغه خلک چې په بد نظر ورته ګوري خدای به دوی په خپل ځان اخته کړي لکه اخته شوي چې دي هغه خارجي ملکونه چې په دې یو کال کې د هغوی ډیپلوماتان په دې یو کال کې چې په افغانستان په مرکز کې دلته پاته وه یا په کوم نور ځای کې پاته وه هغوی چې کوم شجاعانه اقدام وکړي دلته زموږ سره پاته سو د افغانستان اولس دوی د خپل ځان سره په غم په شادي کې شریک بولي او د دوی دغه عمل تقدیروي ځکه هغوی د افغانانو سره د همدې دپاره پاته سو چې راشه درشه اوسي د هغوی هم دغه مساعدت او کومک زموږ سره چې تر اوسه پورې تجارتي او هغه روزمره تعاملات د دوی سره صحیح روان دي او هغه باندې په هغه کې بندش نه دي راغلي اگر چې په هغه په اصل کې د ټولو ولسونو دپاره ګټه ده دغه خطه چې پرته دغه آسیا هر هغه څوک چې اوسیږي باید په هغه کې دا تعامل ولري چې بندش باید رانیسي د خلکو تجارت بند نسي د خلکو اړتیاوې باید منجې نسي د هر ملک شي ځکه د هغوی حق دی دا ځکه د هغوی ده خو د دوی پاته کېدل په یو کال کې چې اولنی حالت و د یقیني شجاعانه اقدام و افغانان دا تقدیروي او دا به هېڅکله هېر نه کړي نور زه خبره نه اوږدومه اخر کې بیا دا وایم چې رسنیو چې کوم رول ادا کړی دی تر ډېره حده پورې موږ هم د هغوی سره کوشش کوو چې د دوی اړتیاوې او د دوی هغه څه مشکلات چې وي هغه حل سي او کوشش مې هم کړی دی او آینده دپاره مو په ټولو کوشش کوو چې مخته ولاړ سو هغه صحیح صورت ته باندې وباسو او واقعا چې موږ تر اوسه پورې ډېر ښکار چې د باندې د هجومه موږ ښکار یو په لحاظه موږ د ټولو رسنیو سره دا خواهش کوو چې راځئ لاس سره ورکړو هغه څه چې صحیح نه دي او د باندې پر موږ تپل کېږي او د باندې زموږ خلکو وژو ته اچول کېږي او خپل خلک وارخطا کوي او یو شی داسې چې تبلیغات ورته کوي بار بار تاسو ته معلومه ده چې په ډېرو تبلیغاتو باندې هر هغه څوک چې دي عام خلک دي هغوی هر څه ته رسېدی نه لري هر څه یې نشي په سترګو باندې لیدلی متاثره کېږي
په لحاظ دا زموږ ستاسو وجبه ده دا زموږ ستاسو وظیفه ده چې موږ تاسو هغه د حق اواز صحیح واقعي اواز د باندې وباسو او هغه څه چې د باندې نه کاذب او تبلیغات یو راپسی او هغه ته باید جواب وایو نور زه خبره نه اوږدوم د ټولو نه مننه چې وجه ونیوي خدای دې خبره نه اوږده سوې اخر دعوانا الحمدلله رب العالمین